اوغا اخرنه جنتی چې وا جهنم نروزی او جنت ته بځی کنه خبره وکړه چې په شرح کې ناګه ګوره احادیث مخصوص ډیره بیان کړه اذه دروازې سره دې جهنم دروازې سره الله دا ونی ته میکو به داګی نه بلی ونی ته بیا بلی ونی ته یا الله جنت ته میکو بیا جنت دروازې ته د دروازې نه یا الله دنه کو الله دار سم اے چې جنت ته ور دنه کې هغه هغه یا الله حدیث کړه یا الله دې کو زما زیشتي تا حضور دنه کړم په دروازه خو دې کې زما زیشتي الله ته دنیا بچی دی لري د دنیا دې او بچا بچی ته لري ویاو یا اللہ لیدنی میں وی داگ بچائی پشان لس بچائی نی دل پدی جنت کی در دا دنیا دا بچائی نو دا بچائی امر چی لس پیری شی اللہ وی دم رستا دا پار دی زور سا دا غرب دے چی دے پا مختو بندے پشایدی گی چی تیتی سقوان او بلدہ چی قادر دے پدی چی تالے در کی لکو اس تا زمان خوال را شی او دی سی ما توی چی مال وسپن راک دم را من وسپن بکار نو خلق بتا تا سو تا تا بخلق سو نا دوسرا نشت دوم روز پر نماز رسکی ما سر روز پر نسر شتی نه چی دیر آگه ما توی یه لگ منو دوم رو من وصپن را که دی وصپنو نه و خلق بو توی کم اکلو داگه سر روز پر نده کم زی وار داگه چانه چی داگه سر ای گور دا اللہ سر سشی دی چی دا اللہ سر نشتی تاس یو شیخ ہوا ای کنزا سشی دی دا اللہ سر نشتی دا در گاونو در بارونو منی چرا قبر پرس پراتی و دی بیرولاتی چه و دوی نا دا سوال کول بکاری چا اگر کم کار دی چی زمان ربی نیشی کولی چی تاسو دی قبرونو تا پراتی زد آویم کم کار زمان رب نیشی کولی چی پیر بابای کولیش کم کار زمان رب نیشی کولی چی لوی زوانی کولیش کم کار زمان رب نیشی کولی چی پیغمبری کولیش کم رب زمان رب کم کار نیشی کولی چی عائشہ و علی و خدیجہ و حسین و حسن او فاطمہ و زینب رضی اللہ عنہ مغوی کئی و غیر نیشی کولی کم کار تو یو کار دیسی او خیلی کنی چلی اللہ نا نکی او یو شی دیسی او خیلی چلی اللہ پا خزانو کی نیشتی چی تر اللہ نا امید لسن فضیلتی دارا ولی دے وی دعا دا اللہ وسیعت دے خلکو تا یعنی اللہ خلکو تویلی چی زمانہ دعا گانی وغاڑی او مؤمن اگا مؤمن دے چی دے میشے کوشش کی چی اللہ تا سویلی چی باقی باندی سو کی عملو کی تانا سوال دے ولی دیری دعا گانی وغاڑی ولی اللہ یادے وی اللہ را تویلی تی ولی دیسی کے وی اللہ را تویلی تی اللہ قرآن کی سورة العراف کی وی دا خو یو دلیل لے پیار کانا کہ پا دیکھ دیر دلائل لے وہ دلتا یو دلیل لے وڑے ادعو ربکم تضرعا وخوفیا دخپل ربنا دعاگان غواری پا اجزی سرا او پا پتا تا تا سو کچی دعاگان غواری اللہ وی صرف دا یو خبرم کافی دیشتانا سوکتا پوسی کتا دعاگان ہو لڑی رو غواری وی زمان رب ماتوی لیچو غوار یو لسم فضیلت وی دعا غختل دا پیغمبرانو او دا متقیانو خلقو صفت تے دعاگان غخت دا دا پیغمبرانو او دا متقیانو خلقو صفت تے دلیلی پر اولی دے دا سورة الانبیاء نوی نمبر آیت تے نبی نمبر اللہ وی دا پیغمبرانو ذکر کرے دا ابراہیم علیہ السلام لوت علیہ السلام نوح علیہ السلام سلیمان علیہ السلام داود ایوب اسماعیل الیسع ذلکفل یونس او زکریہ او عیسیٰ او مریم علیہم السلام دا دی طول ذکر اللہ کرے دے پہلی سورة الانبیاء دا آخری مخ کی چھلے دو مخونا شاعت ہے نو اللہ بیا اکای تنو کی دا خبر کری دا انہم کانو یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا اللہوی در طول اگر خلقو چی نیکیانو تب دیو بلن محکی کی دو او بلدہ چی زمانے میں دیری دعا گانی اللہوی گوختی دا امید دلاس او دیری دلاس دید پار دا دلیل راولے ویدعوننا رغبا ورہبا او حاجتون بے گوختل زمانگنا مین کون کی او یر کون کی دا دا پیغمبرانو او دا نیکانو خلقو حال دی او منگا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جون لنزو
یعنی دیر دا سی بشمار دلائل باتا بملاو شو دا بلکہ دا دی کتاب کی چرا سمرا اذکار رازی و دعاگان رازی اکثر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نرا نقل شوی دی حدیثون نجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب با میشہ دا اللہ پا ذکر بانی لم دوا او دا دا نیکان و خلقو طریقہ دا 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 نیکان و خلقو طریقہ دا اس گور دا سورت الانبیاء کی اللہ دا خبر ہو کر دا دین مخ کی دا پیغمبران ذکر کری اسی دریاد بیدہ تا کم چی بی دعا سرم دا امین خلق دے رش حالانکہ دا با دی کتاب کی دا تفصیل نیشت دا پیغمبرانو کی اللہ ذکر کرے نوح علیہ السلام ونوحا اذ نادى من قبل اللوي نوح عليه السلام مات مخكي دي طول البيغمبران مخكي دي جاغا ولا ني بيغمبر ويا غمن تا واس كرو دعاء وختليوا نوح عليه السلام اللوي زمن لي دعاء وختليوا نيا لا تسكريو فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم الله يمنغو لغا چغا وريدلي ومنغو لغا دعا قبولا كدوا نما بچ كدوا آغا أو كور والد آغا دلوي مصيبت نمي بچ كدوا الله دا سيدة دا خبرانو الله مدقى يتونو كمخ كوي وأيوب إذ نادى ربا أيوب علیہ السلام چغوالي ويالات اوازی کرے واللہ تا دعاگانی غختلی ویدہ اللہ یعنی کانو خلقو طریقہ تا یا اللہ وی تکلیف مدیر شوید تو مہربانا باچا یا اللہ تا سکری وی اللہ فاستجبنا لہ فکشفنا ما بیہی من ضر اللہ وی مولا چگا وریدلی و مولا وازا وریدلی و مولا دعا قبول کرے واغا مصیبت اللہ وی ما لری کرے صرف مصیبت لری کول نو وآتيناه أهله ومثلهم معهم الله يا غبتشي مولا وابس وركرو داغوي بشان مولا نور وركرو رحمة من عندنا الله يدي رحمة تلاسة جزب أقدر مهربانه سيرو خبر بدا غزي ختم نشو الله يوذ النون ميوالا ميوالا دا ميو بخير تكيسنا اشنا كار کرد وزكا دا فزيلت صرف الله غلا وركده چی دا مئی پا خیٹ ہے کہ آگوی اللہ تا سجدہ لگا ولی دا باز دس روایت امراجی سی اللہ یاد کرے نا کم انسان دے چی دا مئی پا خیٹ ہے کہ اللہ یاد کرے دا یہ سجدہ لگا ولی دا غسل بیونس علیہ السلام التا اللہ وی فنادا فی الظلمات پتیروکی اللہ وی ماتے چگے والی پتیروکی نو یا اللہ تاسو دا آگا چگو پا مقابلے کے اسر سکڑی انہا اللہ سوئی فاستجبنا لہ ونجيناه من الغم الله مولا غواز ورد له ما خود غم نرويسته بياك مولا غم الله فتم كده والله مخكوي وكذلك ننجي المؤمنين الله يدق شنز مؤمنان ده غمون نرواس وده على جكال مؤمنان ده ذنون بلار رواني ده ميوالا بلار بانتي چه دعاقاني غالي الله ده غمون